مسافر موجنه خاوندا پزن کدن کې د وطن ارمان کوینا د خو ټوپکو ستا اسکارا د خو ځوانانو خون بستا بغاړوینا غمون ډیر دی زی آوازه پردی دیوال ته به مې ساخت لیوینا څوک چې د مور په دعا رنگ وی که بدرنگ هم وی خدای نه بدرنگ وینا چې تسلی پرې د زړه کیږي هغه زلمی مسافرو خوړلی دینا راځئ چې سر وطن نظار کړو خدای غیرتی دی غیرتیان خلق بخینا باران د ځمکې آبادي ده شیرینه یاره زه په تا آباده یما سر لاندې غټه تیږه کیږده پردی وطن دی په کې نشته بالښتونه خدای به مو بیا سره یو ځای کړي رومال د راواخله اوښ کې پاکې کړه مینه روژه د کور کلي مزه کا د پردی خار څه پېشمني څه ماښامونه زما پنځرونه صادر دی که زه سرتوره پکې ځم پټه به یمه ما درته وی پوره به یې نه کړې د یارانې خبرې ډېرې ګرانې دینه